خور حق ادا کا پختونا باجو والا اسلام دم تباہ کو ورتوایا پختو دم تباہ کرا اگر پالنگ سے پاری خبر دلتے یار دوست خینی التے تیندوان راتو شاجی شب زلالون بے کسی پا پالنگ خیجو نیندوان تی راتو شل ندا کٹے چیو چیتا اللہ اکبر تنرشا کسی مکوا دا معاشرے اسلام کا قبضہ گرم زان نہ مجھوڑا حسد مکوا حاسدہ دا خیرن بچیا ترجو تتکرشا دا معاشرے اسلام ضروری دا کنا دا استاد علوم نفی وعدہ دے ایدی سے رونو سر مشورہ بات کی خویندو سر مشورہ بات کی کام قبیلی برادرے سر مشورہ بات کی پہلے مشورہ بچا سر رکھے چا سر بکے کھو بے انشاءاللہ دا وعدہ پا بارک امام لبارازو انشاءاللہ وعدہ عبادت تے سشے دے اس سے پا پائلنگ خلق خیر جدا پا کم کتاب کرا گئی قرآن کشتا حدیث کشتا اسی وورا کتاب کلو کا اصلاح الرسوم اشرف علی تانی سے تو کہ دے جسے 14 اگست 1947 سے قبل پاکستان معرض وجود میں آنے سے پہلے یہ ہندوستان کے مسلمان پلار روانو پر ہندو جینے نظر لگے ہاں پلار چ خلق زی مسلمان بکم خوا گوری قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ہاں نگاہ جھکا کے چلنا انبیاء کی شان ہے نگاہ جھکا کے چلنا انبیاء کی شان ہے پلار چ زیخ کتب گوری چ بد نظری ونشی اس خلق پلار سنگزی تا سن یاد خلق پلار سنگزی خلق پلار داسی زی که پلار که ورد سپا نظر رانن نو چطور تا گوری که چر تا اللہ و رحمه دا توجه مسلمان پلار روانو پا هندو و جنه نظر او لگید ها توجه اگه هندو و اخوه خشوا اتبلیغ والا خبره وی ایمان کمزور پوی نشن نا نکه او لگه سلور میاشته چه ایمان دی قوی شی کنه اللہ دی طول دی توکی کورگی توجه اندو اخوا خشوا کورت اندوانو پسیلال ستاسو لور می خوا خدا مال راکه اغه وته مون هر جای تاسو یک جایه ها مون مشرکان یو تاسو موحدین یی د عقیده کې اختلاف بیا وسره نکاح بیا وسره نکاح هندوانو سره نکاح وای کنه هندوانو سره نکاح عیسایانو سره نکاح سیکانو سره نکاح رواپیزو شیگانو سره نکاح وایا سخاچتو قادیانانو سره نکاح اگر وقتی که من این دوان تاس مسلمانان نکاح الک وقتی که یار سچاری خو کار دادی زینا خراب دکم زینا شما پرکتیکل کو شما کم زینا کرو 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 کم زینا لگ برا ایز رو اخیر تا دی لاس کی خواب توجه توجه کار دادی زینا خراب دی من سر پیر سیب گرد زینا پیر سیب شتنا کنی سر پیر سیب مادا پورن وی ویم کم زینا پیر سیب زر داسی کی دا کاری سیده کامت سیب مورید دی اللہ دا طول بزرگان لری تاس وی آمین دلتا نکار خراب دی چار سی راہ کوئے دی اندوان ہوتا یو شرط کے خود او پختونا پالنگ والا اندوان ہوتے پا کٹ کی بدی کینو او دا کٹ با دری پیری خکت برکو پیل لگا وہ رہنے بیا پیسالا پا خپلو کی دلتا یار دوستی راتو شا یو شن واسکٹی جامعے چا چولی او پردی لکان کور تا دان نوشی دا پالنگ پا دوران کی وایا دوستی تعلق مرگرتیا دا اجری جماعت بیٹا کا پوری پردی لکان کور تا دان نکول نا پا اسلام کشتا نا پا پختو کشتا تا چا دا پالنگ پا دوران کی پردی لکان کور تا دان نکو خواخی ورتخی خینی ورتخی خور ورتخی مور ورتخی اسلام دیم تباک پختو دیم تباک با قول زینت المحدثین استاد العلماء مپکر اسلام مفتی محمود رحمت اللہ علیہ قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب دا قاپنی سرخیل عالم دین شیخ محمد ادریس صاحب دا چار صدی تو اس دی تعلق مان کرتیا دا اجری جماعت پوری شیخ سے فرمائیں پردی لکان پالنگ دوران کی وایا خلق کورت در نکی کنا ما ریکویسٹ ہوگو تاسو نو یادو ما خلق یادو ما خلق کورت اس پردی لکان در نکی کنا وایا چی دا ظلم خوشی وایا دا خلق پردی لکان کورت در نکی کنا تاسو قطعا یادو ما خلق دن نکی کنا اسلام دیم تباہ کو ورتوایا پختو دیم تباہ کرا اگر پالنگ سو دے پاری خبری دلتے یار دوست خیلی التا تین دوان راتو شا جی شب زلالون بے کسی پا پالنگ خیجو نا ان دوان تی راتو شو نا دا کٹے چیو چیتا اللہ اکبر یو ان دو آوازو کو وی علاور پسیو باسے داغ مسلمان دے چھو خزت پاری خپل دن پر خود
چې زمون مور خور به مون سره ناستې دوا کوي په دعا کوي رب هغه وخت پورې مرګ مرا ولا سو پوی ما د خپل بچی پالنګ نه لیدلې ما ورته اوسه پورې خپل مور خور ته دا خبره وکړه چې خاتم الانبیا په پالنګ نه دی ختلې ابوبکر عمر عثمان علي صحابه تابعین تبع تابعین ائمه اربعه علماء دیوبند اکابر حق پرست نیکان دیندار بهایا وعده کې په پالنګ نه دی ختلې وایا پالنګ د هندوانو طریقه ده چا طریقه ده من تشبه بقوم فهو منهم اي خسر معهم چاچا چاسر مشابهت کو اغي سر حجونم کوا اجي سر عمرم کوا صدقات او خیراتونم کوا پڑھون بھی سب کی منزونم کوا پا وعدہ کی چیدی دا اندوانو طریقہ کرا انشاءاللہ عزیز دا قیامت پورت با گاندی سر پورتا کیگی حشر با دی گاندی سر توجہ پالنگ دین دوانو طریقہ دا وای دا چا طریقہ دا نن نہ پس بدی کلی کی بن شو بن شو کہ بن نشو بن شو کہ بن نشو ما پ کندرو کی بیان کڑیر نہ وقت وجی سی نہ بیا یو یو کسر راغ یو مشر ما تہ جی مفتی سی ما تہ پتہ نہ وا کہ پالنگ دین دوانو طریقہ وا دا خورا تہ اس پتہ لگے دا بس خو خبر نم نہ تبلیغ والا خبر خپل کار گزاری را تہ بیان کر کوئی زما چ کلوا دو کنا مفتی سی اوزے پدی پالنگ کی نہ ولم نو د ماجر په استلا کې راته وي او زه فهم د اسمان ته جګ جګ کړیو ما چې تا د شیر یار په واده کې دا مسله وریده چې پالنګ دندونو طریقه ده او که دا کار په دې حاضر مجمع کې چا کړی او دی وی چې ربا دا مې څه کړی دي زما توبه ده په توبې سره به ورته الله تعالی کړی ګنا نه چې چا چا کړی وای زما توبه ده وای زه په خلکو توبې وباسم ولې تاسو سوشل میډیا نه ګورئ وای زما توبه ده وای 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 بغیر تا دی کی دو نہ توبہ لے زما توبہ لے وایا توجہ توجہ نہ پالن چا طریقہ دا انسانو چا طریقہ دا انسانو یہ ولک وادو پلک شیر مولوی سی ما تے وادو کو پالن ونہ خی ما تے چم پسے غٹ مجبوری دا ما پالن مگر ان دوار تے ما تے غٹ مجبوری دا ما اس مجبوری دا وی خوا خیرات وی چ خی چ ما